سلام زمو خبری ټولګي ته خره غلاس نن پنځبه د کابت وشتمه چې د 2015 میلادي کال د مارچ له 19 نیټې سره سمون لري په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سرچکو ته د ولسمشر لخوا د نوي ښوونیز کال د پیل اعلان امروز در حالی که سر معرف خود میبالیم قسمی که سمیم سب ذکر کردن مشکلات بنیادیم است د دایج د ګواکونو په اړه د ملي دفاع وزارت څرګندونې موږ په دې باندې متيقن یم چې په افغانستان کې دایش ناکام دی او دومره پرمختګ نشي کولای چې سړی فکر وکړي چې دا به دومره ستر خطر وي د افغانستان لپاره په ځانمرګي برید کې د اروزګان د امنیه قومندان وژل کېدل او د عراق په تکریت ښار کې د یوه ډله ایز قبر موندل و سم پر خبرونه ویان سمی ولا جلالزی ولسمشر غنی نن د ښوونځي د زنګ په غږولو سره نوی ښوونیز کال پیل کړ ولسمشر غنی په هغو مراسمو کې چې په همدې اړه د امانی په لیسه کې جوړ شوی و د ښوونځیو تړل او له زده کړو څخه د ماشومانو بې برخې کول له افغانانو او اسلام سره دښمني وګڼله ولسمشر غنی په دې مراسمو کې له طالبانو او نورو مخالفو وسلوالو وغوښتل چې د ښوونځیو له تړل کېدو او ښوونکو ته د زیان له رسولو ډډه وکړي ولسمشر غنی په دغو مراسمو کې افغانانو ته د نوي کال مبارکي ورکړم ولسمشر د پوهنې په برخه کې د پرمختګونو ستاینه کوي خو وایي افغانستان تر اوسه هم د وروسته پاتې هیوادونو په کتار کې دی امروز در حالی که سر معرف خود میبالیم قسمی که سمیم سب ذکر کردن مشکلات بنیادیم است مشکل کیفیت باید از یک طرف حل شد مشکل خشونت در مکتب از دیگه طرف اما مسئله دو مسئله بنیادی دیگم علاوه بر تأمین وضعیت روحی و مالی و اقتصادی استادای محترم ضرورت کرد ولسمشر غنی په هیواد کې د ښوونځیو د تړل کېدو په اړه خواشیني څرګندوي او یو ځل بیا د دولت له مخالفو وسلوالو غواړي ښوونیز بهیر ته لا زیان رسولو ډډه وکړي کابینه راتلونکې هفته کې تشکیلیږي پس لغنه انشاءالله تعالی هر هفته بانده با موگ خپل بشری قوان دی بیترولو او پیاولی کولو دی پاره منظم مجلسونه لرو او دی معلمینو مادی او معنوی وضعیت توجه به ای موگ دی برنامه پسر کی ولس مشرغنی دی ښوونځیو تړل او له زده کړو د افغان ماشومانو بې برخې کول د اسلام او افغانانو د دښمنانو کار ګڼي او زیاتوي د ښوونځیو تړل او له زده کړو د ماشومانو بې برخې کول په واقعیت کې بېوزلۍ او نورو ته د افغانستان په غلامۍ کې ساتل دي پاکستان د سولې په خبرو اترو کې بیا هم سیاسي لوبه پیل کړې او په وروستیو ورځو کې افغان چارواکو هم د واقعیت باندې پوه شوي دي یو شمیر کارپوهان وایي افغان حکومت د سولې د خبرو اترو لپاره روښانه تګلاره نه لري او دا ستونزه کولی شي د سولې د خبرو اترو د پیل لپاره هڅې له بندون سره مخ کړي بل خوا د مدني ټولنې د مجتمع رئیس په دې باور دی چې افغانستان اوسمهال په سیمه کې ځانګړی سیاسي دریځ نه لري او دې کار افغانستان په ډیرو حالتونو کې له ستونزو سره مخ کړی دی د ملي والی حکومت د مشرانو تر ټولو مهمې هڅې ښیي چې سولې ته لاسرسی وي په تیرو شپږو میاشتو کې په دې برخه کې پراخې هڅې شوي او له هر هیواد سره چې افغانستان ښې اړیکې نه لرلې ښه چلند یې ورسره وکړ تر څو د سولې د کړکېچنې لارې پای ته ورسېږي کله دغو خبرو د پیلېدو د احتمال خبره شوې او کله هم په دغه بهیر کې د پاکستان د نه صداقت له امله دغه احتمال له ناهیلۍ سره مخ شوی خو د پردې تر شا واقعا څه تیریږي چون افغانستان یک تحلیل بسیار دقیق از وضعیت خودش نداره و همچنان یک راهکار بسیار دقیق به خاطر عملکرد نسبت به آینده نداره همیشه با تمامی راهکارهای تکتیکی و کوتاه مدتی که اتخاذ میکنه به یک بنبست میرسه د طالبانو پخوانی چارواکی هم د پاکستان د کړنو همدارس د سولې په خبرو کې د پرمختګ د څرنګوالي په اړه هیله من نه دی پاکستان په افغانستان کې داسې اصول نه غواړي چې هغه په سل کې سل سره ګټې د افغانانو وي او د افغانانو په امنیت باندې مونږ د خوشاله هغه د افغانانو په امنیت کې د دې تاوانونه دي او په امنیتي کې د دې ګټې دي نو کله خپلې ګټې له لاسه ورکوي
د ملي والی حکومت هڅه پتیر بیا پروسی ونی کې د سول د خبرو د تر سره کېدو لپاره لسو اړخونو د پام وړ دي. لومړی دا چې ولسمشر د امریکا په سفر کې باید بریاوې ولري. دوهم دا چې د جګړې موسم پیلېږي او دا به یوازې دولتي ځواکونه وي چې د ټولو ګواښونو په وړاندې مقابله وکړي، او بل اخره دا د سول د خبرو پیل دی چې په تیرو شپږو میاشتو کې د ملي والی حکومت پر پڅو کارونو سیوری غوړولی دی. ملي دفاع وزارت په افغانستان کې د داعش رامنځته کېدل مني، خو وایي چې دوی به په افغانستان کې ناکام وي. د وزارت وایي داعش بهرنۍ ښکارنده ده او د عراق او شام په توګه به په افغانستان کې ځای ونه لري. بلخوا یو شمیر پوځي کارپوهان خبرداری ورکوي که حکومت او بهرني ځواکونه د داعش په له منځه وړلو کې ناغېړي وکړي، نو دا کار به د افغانستان په برخلیک لوبوي. بلخوا د پنټاګون څېړنې ښیي چې د طالبانو او داعش ترمنځ اړیکې شته او دا اړیکې د پیاوړتیا په حال کې دي. داعش افغانستان د راتلونکو لپاره بل ګواښ ګڼل کیږي. د ملي دفاع وزارت که څه هم په افغانستان کې د داعش شتون نه ردوي، خو خبرداری ورکوي دغه ډله به په افغانستان کې ناکامه شي. نو زه په دې باندې متیقن یم چې په افغانستان کې داعش ناکام دی او دومره پرمختګ نشي کولی چې سړی فکر وکړي چې دا به دومره ستر خطر وي د افغانستان لپاره. د داعش مرکز منځنی ختیځ په تیره بیا سوریه او عراق بل شوی، خو په افغانستان کې د دغې ډلې غړي څرنګه تمیلیږي؟ که پخوانی مخالفین همداسې که داعش په نامه باندې څوک وي، هغوی سره د سیمې استخبارات او په سیمه کې ځینې کسان دي چې هغوی سره مرسته کوي، او هغه ټول دنیا ته معلوم دي. ډیری دغه جنګیالي په افغانستان کې د پخواني شوروي ځواکونو د شتون پر مهال افغانستان ته راغلي او د مجاهدینو تر څنګ له شوروي ځواکونو سره جنګېدلي. له همدې امله اوس په افغانستان کې د داعش د نفوذ د پراختیا احتمال زیات شوی دی. د پوځي چارو یو شمېر کارپوهان خبرداری ورکوي که په افغانستان کې د داعش د نفوذ مخه له همدې اوس څخه ونه نیول شي، د افغانستان په برخلیک به لوبې وشي. پیشنهاد میکنم که امروز قوتهای بین المللی یک جا با قوتهای افغانی پلان دقیق به خاطر از بین بردن داعش و رشد از در افغانستان گرفته شو. اگر کسی اغفال میکنه یا از این غافل میشه به سرنوشت افغانستان بازی میکنه. په رپورټونو کې ویل شوي اوس د طالبانو، القاعده او پاکستانی طالبانو مهم غړو له داعش سره اړیکې ټینګې کړې دي. له دې جملې د پینټاګون د څېړنو له مخې په افغانستان کې د داعش پخوانی مشر ملاروف چې څه موده مخکې په هلمند کې ووژل شو، کله چې د هرات د قولي اردو قمندانو د کابو سلو عرب جنګیالیو مشري هم په غاړه درلوده. د دغو څېړنو له مخې د داعش مشر ابوبکر بغدادي هم په 1999 او 2000 کلونو کې له هرات ولایت څخه لیدنه کړې او ملاروف کوربه و. له بلې خوا د دغو څېړنو له مخې هغه طالبان چې د سوریې جګړې ته تللي له عربي شیخانو او تنلارو سره د لیدنې او اړیکو لپاره عربستان ته هم سفرونه کړي او د داعش او طالبانو اړیکې پیاوړې شوې دي. له بلې خوا د ګوانتانامو پخوانی بندي او د طالبانو اوسنی قمندان قیوم ذاکر او سراج الدین حقانی له جهادي عربانو په تیره بیا البغدادی سره نږدې اړیکې لرلې. د ځینو رپورټونو له مخې د حقانی ډلې مشر سراج الدین حقانی د جهاد پر مهال د څه د پاسه 2000 عرب جنګیالیو مشري هم کوله او مور یې هم عرب ده. په اوسني وخت کې په هلمند، فراه او غزنی ولایتونو کې د داعش ډلې د فعالیتونو په اړه اوازې خپرې شوې دي. یو شمیر کابل خاریانو د شاهد شمشیره زیارت ته نږدې یوه ښځه په سوکانو او لغتو ووژل او وروسته یې دې مېرمنې ته اور ورته کړ. د پیښې شاهدان وایي دې مېرمنې د شاهد شمشیره په جومات کې څو ټوکه قرآن شریفونه وسوځول او دې کار خلک سخت په غوسه کړل او په سوکانو او لغتو یې تر وژلو وروسته موټر پرې تیر کړ. د کابل پولیس مانی چې پرون شپه د کابل په شپږمه حوزه کې په ځانمرګي برید کې د اروزګان امنیه قمندان وژل شوی دی. د کابل امنیه قمندان وایي متی الله خان کله چې په یوې کوڅه کې روان و د یوه کس لخوا چې چادري یې اغوستې وه پرې برید وشو. د چهارشنبې په ماښام د کابل په شپږم ناحیه کې ځانمرګی برید وشو. امنیتي مسؤلینو وویل دغه برید مرګ ژوبله نه لرله، خو د اروزګان ولایت د سرپرست ویان د پنجشنبې په ورځ وویل د اروزګان د امنیې قمندان متی الله د کابل د علي مردان تکیه خانې ته نږدې په دغه ځانمرګي برید کې وژل شو. الله خان پرون مازدیګر یوازې په شخصي لباس کې چې په شپږمه ناحیه کې ځینې شخصي کارونه چې درلودل هغه ترسره کړي، نو په همدې موخه دی د دغې ساحې د مارکوټه څخه د کابل د شپږمې
حوزه خواته تللی چې مازدیګر شپږ بجې و دېرش دقیقې په ده باندې د یوې ښځې له زورې چې چادري بستان و اطلاعي حمله کېږي په پایله کې نوموړی په شاته شي. لا بل خو د کابل د امنیه قومندان وی ځان مرګي بریدګر چادري اغوستې و او د اورزګان د امنیه قومندان یې وواژه. امو وخت هم تاریکی بود، املای بود، شناخته نشد، واسکت د جانش و پیرنتنبان که باز بعدن به اساس معلومات و اسنادی که از جیب عزیز تلاشی تا تیم تحقیقات ما پیدا کرد و مشترکن با تیم تحقیقات امنیت ملی که این معلوم شد که این متی الله خان است و متاسفانه که با تاسف بگویم که یکی از قماندانای بسیار قوی پلیس ملی افغانستان بود و این قماندانای قوی از این وطن بود، واقعا در جبهات و سنگرهای داغ دفاع از این وطن علیه ترورستا، علیه تجاوزگرا، علیه کسانی که نمیخواد مردم اروزگان زندگی خود نرمال سپری کنه ای جنگی ده بودن. د اروزگان ولایت د امنیه قومندان متی الله د دغ ولایت نفوذ لرونکی شخصیت و اوله تراګری سره د مبارزې په کار کې د پام وړ بریاوې لرلې دي. د کورنۍ چارو وزارت وایي د امنیه د قومندان د طالبان د فعالیتونو په وړاندې لوی خنډ و. د کورنۍ چارو وزیر د کشف او جنایي جرمونو سره د مبارزې عمومي ریاست ته حکم کړی چې دغه پیښه په دقیقه توګه وڅېړي. له بل خوا د کابل پولیس وایي نن یو کس چې غوښتل یې په کابل کې مافیایي ډلو ته وسلې وویشي د کابل چارقلی په سیمه کې له یو لسو میله وسلو سره نیولی دی. دغه کس هڅه کوله چې د نوي کال د ورځو امنیت ګډوډ کړي. این کسی بود که اکثرا به حملات تروریستی سلاح مهیا میکرد و سلاح آماده میکرد و انتقال میکرد. په تیرو لسو ورځو کې دا دوهم ځل دی چې په کابل کې پر نفوذ لرونکو کسانو بریدونه کېږي. تېرې اونۍ مخپټو کسانو په کابل کې پر یوې خانقاه په برید سره په لمونځ کوونکو ډزې وکړې چې له امله د دې خانقاه د مشر په ګډون یوولس تنه وژل شوه. د بلخ د علماو شورا د یو دیرشو برمته شویو مسافرو له برمته کوونکو غواړي چې دا مسافر خوشې کړي څو په نوي کال کې له خپلو کورنیو سره یو ځای شي. د دې شورا غړي همدارنګه له افغان حکومت غواړي چې د دې برمته شویو کسانو په خوشې کېدو کې جدي هڅې وکړي. بلخوا د نوروز د فستیوال ترسره کوونکي د نوي کال مانځل یوه غوره کلتور ګڼي او د مزار شریف له اوسیدونکو غواړي چې په دې ورځو کې ښه میلمه پالنه وکړي. د نوی کال او ګل سرخ میلې د جشن په درشل کې د بلخ د علماو شورا غړي د مزار شریف ښار په یو هوټل کې راټول شوي دي. د یو دیرشو تنو د تښتول کېدو په اړه خواشیني څرګندوي او له سړي تښتونکو غواړي د نوروز جشن د لمانځلو په درشل کې دا کسان خوشې کړي. کسانی را که از را ربودند بدون جرم و بدون مشکلاتی که به وجود آمده باشه اینا را بدون جرم حتما باید اینا رها بکنن و از جمهوری اسلامی افغانستان هم خواهش میکنیم که زمینی رهایی مسافرین ربوده شده را باید فراهم بکنن که در این سال نو خانوادهشان با مشکلات فراهم نشود. اون 31 نفر عزیز و هموطن ما که چند پیش ربوده شد و در اسارت است چی زیبا می بود در این بهار نو در کنار خانواده هایشان می بود. د بلخ د علماو شورا په هیواد کې هر ډول ترهګر فعالیتونه غندي او له خلکو غواړي له امنیتي ځواکونو سره همکاري وکړي. اونمو شهید که امروز به خاک سرش زیر خاک است فرزند زو قیام کرده که امروز در پلیس ملی ما جا دارد. اونمو شهید که امروز به خاطر دفاع از ناموس وطن خونش را ریختن امروز فرزند اصیل اونمون شهید است که امروز در بخش تأمین امنیت و صلح آرامش افغانستان ما میکوشد و این بهترین یک نعمتی هست که در مقابل این نعمت شکر کردن ادا کردن شکر بر بالای سایر امت واجب هست. اگر ما در نوروز اظهار شادمانی میکنیم، یک مریض دیدن میکنیم، یک فقیر را، یک بیچاره را، یک مستمند دستگیری میکنیم، او را خوش میکنیم، او را خوشحال میکنیم، از مهمان پذیرایی میکنیم، هر روز اینطور نوروز باشد. اما یک رواج است، یک عنعنه است. این ما میتونیم که مقابل از سنگر بگیریم، بعضی تو سنگر گرفتن که اگر نام نوروز گرفتی یا از نوروز گپ زدی یا دور همدیگر جمع شدی
یا به یک دیگر گفتی که نه امروز روز نوروز است به تو مبارک باشه، فی الحال در کافر میشی. همین قدر ما این مرز نازو گرفتیم به ما از یه دکه دادن در این پرده میشکنم، ما در میرین طرف کفریم یا طرف بیتعب، این طور نیست. د غالمان وی د نوروز جشن تر سره کېدل شری سونځنه لري او د نوی کال منزل د هوال له خو دودونه څخه ګڼل کیږي چې نه یوازې په افغانستان بلکې په ډیری هیوادونو کې منزل کیږي. د کورنۍ خبرونه تر لږ ځنډ وروسته به بهرنۍ خبرونه وړاندې شي. بیا هم کړه غلاسو سم په مکرۍ بهرنۍ خبرونو ته. عراقی چارواکي د صدام حسین د زیږیدو په ښار تکرید کې د یو ډلهییز قبر د موندلو خبر ورکوي. عراقي چارواکي وایي ښایي چې په دې ګور کې په سلګونه عراقي سرتیري چې د داعش لخوا وژل شوي وي ښخ وي. بلخوا کوردي جنګیالي د امریکا په مشرۍ د نړیوال ائتلاف د هوایي بریدونو په مرسته د داعش اورپکو پر وړاندې عملیات پیل کړي دي. د عراق په تکرید ښار کې د یو ایراني جنرال په مشرۍ د عراق د پوځیانو شیعه اورپکو له پرمختګ وروسته عراقي چارواکي په دې ښار کې د یوه ډله ییز قبر د پیدا کولو خبر ورکوي. د عراقي چارواکي دا کوي چې د داعش جنګیالیو تیر کال د جون میاشتې په لړ کې د تکرید له نیولو وروسته کابو 970 عراقي سرتیري په ډله ییزه توګه ووژه. په همدې حال کې د عراق دفاع وزیر وایي چې د داعش ډیری قمندانان له دغه ښار څخه د موسل په لور روان دي. بجامع داعش الارهابيه داعش موسل په شمالي ښار کې خپل مورچلې ټینګې کړې دي او له دغه ښار څخه د پیاوړي دفاع په موخه د خلیفه دیوال په نوم دیوالونه پیل کړي دي. زموږ اطلاعات ښیي چې له تکرید د تیالو بیچې څخه د داعش ډېری قمندانان موسل ښار ته تښتېدلي او اوسمهال د داعش جنګیالۍ روحیه ښه نه ده. له دې سره جوخ د پنجشنبې په ورځ کوردي پیشمرګز واکونو د داعش په وړاندې د نړیوال ائتلاف په هوایي ملاتړ عملیات پیل کړه. سلګونه ټانکونه توپونه او درنې وسلې د جګړې په لومړۍ کرښه کې ځای پر ځای شوي دي. د دغو عملیاتو موخه د عراق په شمال کې د کرکوک ښار بیا نیول دي. پاکستان په افغانستان کې له مداخلې پرته سیاست تعقیبوي. د پاکستان د لومړي وزیر د ملي امنیت او بهرنۍ اړیکو سلاکار د دې مطلب په څرګندولو سره د سیمې له نورو هیوادونو هم غواړي چې د افغانستان پر وړاندې ورته سیاست غوره کړي. او تونس له ترهګرۍ سره په جګړه کې دی. وروسته له هغه چې پرون د تونس په پلازمینه کې 19 تنه پر یوه موزیم د وسلوالو کسانو په برید کې ووژل شول. د یاد هیواد ولسمشر ژمنه وکړه چې له ترهګرۍ سره به په بېرحمي مبارزې ته دوام ورکړي. دا بهرنۍ خبرونه تر لږ ځنډ وروسته اقتصادي خبرونه وړاندې کیږي. به هم خراغ لاسو سمپا مکره اقتصادی خبرونو ته. د کرنې وزارت وایي په تیرو 14 کلونو کې د مالدارۍ په برخه کې د پام وړ کار نه دی شوی. د دغه وزارت سرپرست دا مني چې دې برخې ته لږه پاملرنه شوې ده او په هیواد کې مالداران له زیاتو ستونزو سره مخ دي. اوسمهال په هیواد کې کابو 25 میلیونه څاروي شته، خو تر اوسه هم افغانستان نه دی توانېدلی چې د غوښې د لګښت اړتیا په هیواد کې دننه پوره کړي. د کرنې او اوبو لګولو وزارت سرپرست دا مني چې په هیواد کې د مالدارۍ د ودې لپاره اساسي کار نه دی شوی. هغه په داسې حال کې چې هیواد ته د ژوندیو څارویو د هغوی د غوښو د وارداتو په اړه کره شمېره نه ورکوي، خو وایي چې په هیواد کې د څارویو د ناروغیو د درملنې کابو 300 مرکزونه جوړ شوي. بعضی مشکلاتی که مالدارای ما به او مواجه شدن، بعضی امراضی که چی شدن اوار درست کمک نشد، بعضی برنامه های خوبی برای بلند بردن ظرفیت از یا برای نگهداشت صحت برای صحت حیوانی این جزا بسیار زیاد توجه صورت نگرفته بود که باز تا یک حد این مشکلات تا حدی شد که بسیار زیاد مالداری صدمه دید. همدیال که یو شمیر مالداران په دې برخه کې د دولت پر بی‌پامی نیوکه کوي. مالداری دلته موږ نشو کولای په دې خاطر چې دلته دولت کومه زمینه سازی نه ده کړې. د مالداری ډیر شیونو ته ضرورت لري، د لکه مال ته ماغسې سرمایه ته نور چې دلته دولت کوم پانګونه کړې موږ د پاره د مالداری په بخش کې نور څه کړې، داسې دولت کوم زمینه سازی موږ ته نه ده کړې. که څه هم چې له 80 سلنه زیات افغان وګړي کروندګر او مالدار یي او په افغانستان کې د څاروي شمیر 25 میلیونه اټکل شوی، خو بیا هم افغانستان د غوښې د اړتیا په برخه کې په وارداتو متکي دی.
او د تاپی پروژې د قانونو او نفتو د وزیرانو یو شته مغونډه په کابل کې جوړه شوه. په دې غونډه کې ترکمنستان د پروژې د پلی کوونکو شرکتونو د کنسرسیون د رهبری لپاره له فرانسوي ټوټال شرکت سره د خبرو اترو خبر ورکړ. په دې غونډه کې همدارنګه د تاپی لمیټډ د څلورو ونډه لرونکو هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو معاملو د اسانه کولو په اړه هم خبرې اترې وشوې. که څه هم ویل شوي چې د افغانستان له لارې پاکستان او هند ته د ترکمنستان د ګازو د لیک پروژه به په 2013 میلادي کال کې ګټې اخیستنې ته وسپارل شي، خو په دې پروژه کې یو شمیر ونډه لرونکي هیوادونه تر اوسه په پریکنده ډول د دې پروژې د عملي کېدو د کار د پیل په اړه هوکړې ته نه دي رسېدلي. دا و اقتصادي خبرونه. تر لږ ځنډ وروسته به سپورتي خبرونه وړاندې شي. او دا هم سپورتي خبرونه. په کابل کې د نوروز فستیوال په مناسبت د وزلوبي سیالۍ ترسره شوې. په دغو سیالیو کې د کابل ښار چاپندازانو ګډون درلود چې یوه ورځ ترسره شوې. همداراز ټاکل شوې ده د وري میاشتې په درېیمه هم د خیرخانې مینې د کوتل په سیمه کې د چمتلې په دښته کې د وزلوبي سیالۍ ترسره شي. دا د خیرخانې په سیمه کې د چمتلې دښته ده. په دې ځای کې ډیری وخت پهلوانان د وزلوبې سیالۍ ترسره کوي، خو دا ځل چاپندازانو د 1340 هجري لمریز کال په مناسبت د وزلوبې سیالۍ ترسره کړې. تیمای کابل دور ما آمده با چاپندازو هیچ یک مسابقه د دست چمتله برگزار شده. مسابقه بسکشی انیمه یا خمستانه و مسابقات تیم ملی. خوش تو ماینده مثل که در پلوانی دیگه از دیگه که زیادتر چه شوه دیگه هم نشالا خوبتر می شوه. تاکل شویده در نوی کال پا دریما در خیرخانه پچمتلی دخته که در وزلوب سیاله هم ترسره شه. وزلوب در افغانستان ملی ورزش ده، در لوب در افغانستان در طول و قومون و پومنز که دود ده و در افغانستان پر شمال که زیاد می نوال لدی و در لوب در افغانستان ملی لوب پتوگه هم یادیگی. د کابل ښار د تنکیو ځوانانو د جمناستیک ټاکنیزې سیالۍ ترسره شوې. په دغو سیالیو کې له 12 کلونو لاندې عمر لرونکو جمناستیک لوبغاړو حضور درلود او د کابل ښار د جمناستیک ټاکنیزې لوبډلې ته د تلو په موخه یې سره سیالي وکړه. د دغو سیالیو په پای کې به غوره لوبغاړي د کابل ښار د جمناستیک ټاکنیزې لوبډلې ته وپیژندل شي. د جمناستیک فدراسیون وایي چې د دغو سیالیو له پای ته رسېدو وروسته د کابل ښار د ځوانانو، لویانو او انجونو جمناستیک سیالۍ هم پیلیږي. او هند هم د کرکټ د 500 وریز نړیوال جام سیالیو نیمه وروستي پړاو ته لاره پیدا کړه. په استرالیا کې د 2015 میلادي کال د کرکټ نړیوال جام سیالیو د 1/4 وروستي پړاو په دویمه لوبه کې هند او بنګلادیش له یو بل سره لوبه وکړه. په دې لوبه کې لومړی هند لوبه پیل کړه او په 500 اوورونو کې د شپږو لوبغاړو په سوځېدو سره بنګلادیش ته د 303 منډو هدف وټاکه، خو د بنګلادیش لوبغاړي ونه توانېدل چې ټاکل شوی هدف پوره کړي او لوبه یې بایلودله. د دغو سیالیو په دوام سبا پاکستان له استرالیا سره خپل بخت ازمایي. له همدې سپورتي خبرونو سره از مو خبري ټولګه هم پای ته رسیږي. تر بیا د الله پامان.